الله دې مونږ ټول د قرآن خوان جوړ کی، د قرآن مینه محبت ته الله مونږ ټول ترا نصیب کی. او دا کوم علما چې دلته مهنت کوي الله دې د دوی په عمرونو کې او په علمونو کې او په هر څه کې ترقی نصیب کی. درود شریف وایي. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليه. يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. اللهم لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. يا الله دا کم ختمونه چې وشو په خپل دربار کې مقبول او منظور وګرځي. دا کم ماشومان چې دلته سبقونه وایي الله دا ټول بهترین قرآن خوان جوړ کی، حافظان، عالمان، قاریان، دایان جوړ کی. د مور پلار د پاره یا الله د سترګو یخواله وګرځي. یا الله دې محله چې څومره ماشومان دي او څومره نوجوانان دي او څومره مشران دي او نارینه زنانه یا الله ټول ته دا قرآن یا الله آسان کی او د قرآن سره یا الله د ټولو مینه محبت پیدا کی او د ټولو پسینو کی یا الله دا قرآن محفوظ کی. نارینه زنانه یا الله ټول د قرآن مینه محبت ورته نصیب کی. یا الله د قرآن علم ورته نصیب کی، د قرآن پوهه ورته نصیب کی. یا الله د قرآن د الفاظ ورته آسان کی. یا الله دا کوم علما چې دلته مهنت کوي، کوشش کوي، شپه ورځ لګیا دي، خپل ځوانۍ د دین د مهنت لپاره او د قرآن د تعلیم لپاره وقف کړي دي. یا الله د علماء په علمونو کې، په اعمال کې، په اخلاقو کې، په کردار کې، په مال او اولاد کې یا الله په صلاحیتونو کې برکت واچي. او د دې زمانه د هر قسم شرور او فتنو، آزمایښونو، مصیبتونو، بیمارو، حادثاتو نه الله حفاظت وکړي. د دې پزړه کې چې کومه تمناګانې دي د خپل شاګردانو او د خپل علاقې د خلکو مبارک الله غټولې پوره کړي. یا الله د دې فیض عام کړي. یا الله پوره دنیا ته د دوی نه فیوزات، برکات یا الله ورسه. یا الله د دوی مهنت قبول او منظور کړي. یا الله د محلې چې څومره مشران دلته موجود دي یا په کورونو کې دي، نارینه زنانه یا الله دا وي په عمرونو او په صحتونو کې برکت واچي. څوک هم چې د مدرسې سره او د جماعت سره تعاون کوي، د طالبانو سره تعاون کوي، مینه محبت سره کوي، یا الله تو سره مینه محبت وکړي. یا الله ته مالامال کړي، په دنیاوي فراخو سره مالامال کړي، دنیاوي نعمتونو سره مالامال کړي، دنیا او آخرت خیسته کې خوشحالي او کامیابی نصیب کړي. د زړه ارمانونه یا الله د ټولو پوره کړي. بیماران یا الله صحت نصیب کړي، حاجتمند حاجتونه سر کړي. مشکلات سره مخامخ یا الله د دې محبت په برکت باندې هغه مشکلات حل کړي. دا کوم علما چې دلته راغلي دي د جامع فاروقي، شيوخ الحديث حضرت مولانا مفتی شمس الامین صاحب، مولانا مفتی ضیاء الله صاحب، مولانا مفتی ذبیح الله صاحب او دا شان د جامع استادان یا الله د ټولو په عمرونو کې برکت واچي، په صحتونو کې برکت واچي. یا الله دوی بچیم کامیاب او کامران کړي. یا الله د دې چې خپل اولاد مبارک کمه تمناګانې دی هغه ولا پوره کړي. د ټولو اولاد نیکان، صالحان، فرمانبردار، عالمان، حافظان، دایان جوړ کړي. یا الله د چا چې اولاد نه یا الله نیکان، صالح، صحتمند نارینه اولاد وتور کړي. یا الله د چا اولاد دی یا الله هغه سترګې په یخ کړي. یا الله هغه فرمانبردار وګرځي. یا الله په حاضرینو کې چې چام دی علماء ته دعا لپاره درخواست کړي یا غایبین دی دعا درخواست کړي. یا الله دا وایي چې څومره نیک تمناګانې دی هغه ولا پوره کړي. دا وایي چې څومره حاجتونه دی الله حاجتونه سر کړي، مشکلات دی الله مشکلات حل کړي. څومره مشران کشران چې زموږ په دې حاضرینو کې د چا موافات دي یا الله نارینه زنانه مشران، والدین، رشتہ داران یا الله ټولو مغفرت نصیب کړي. یا الله د ټولو قبرونه منور کړي. یا الله د ټولو درجات اوچت کړي. یا الله څومره مظلوم مسلمانان دی الله هغوی مدد وکړي، خصوصا د فلسطین او د غزې د مسلمانانو مدد او مرسته وکړي. پاکستان کې الله امن قائم کړي، د پاکستان الله حفاظت وکړي. یا الله د ټول اسلامي دنیا یا الله حفاظت وکړي، د حرمین شریفین او د بیت المقدس حفاظت وکړي. یا الله د امت مسلمه حفاظت وکړي، ټول امت مسلمه ته یا الله امن ورکړي، د معیشت برکت ورته نصیب کړي. یا الله زموږ د دعاګانې په خپل فضل او کرم سره مقبول او منظور وګرځي. یا الله څومره بیماران دي یا الله هغوی ته صحت ورکړي. د دې قرآن عظیم الشان په برکت باندې یا الله هغه ټولو ته صحت ورکړي.
دا आवाज چې څوک هم اوري د چا څه قسمه بیماری دی الله بیماری په صحت سره بدلی کی یا الله زموږ دعاګانې په خپل فضل او کرم سره مقبول او منظور وګرځي دې مدرسې ته او دې علماء ته او دې طلباء ته او دې علاقې ولته الله ډېر ترقی او خوشاله ورکړي وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحبه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين.